یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والاو، انفقو، خرچ کی تاسو د پاکو سیزونو نا اغچی تاسی گٹلی دی پلاس باندے، ومما اخرجنا لکم من الارض، ورکی د مالنا اغس عشر او زکات چه تاسی کرلی و پسمک کی امشندل اللہ وی مادر تا امانت او ساتل، یو بوری غنم دیر اوڑل پٹی نا اسلس بوری غنم اوڑے غنو باندی اسمکن تاسلا میوی راوتلی دی، غنم راوتلی دی، جوار راوتلی دی، قجوری راوتلی، انگور راوتلی، مختلف انداز سرا میوی ترکارینی دین پاک مال عشر کی ورکوی خراب خراب. عبداللہ بن مسعود می ترجمہ کولا، آغت باغ مالک روان شو. عزیزانو باغ دل تا زنگلی نیر باندی جوڑ دے، او سڑے سکیم چوک تا رسید لے دی زین منڈی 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 سکیم چوک تا ورسید، ورطوی لگ انتظارو کا مال والا، اے قبول شوید زکاة دمال نازمہ مال کم کم اس باندی بار دے، ورطوی پلان کے استے پلان کے استے پلان کے استے ستا ورطنوی دی غلام توی دا قجوری راکمات دائی پا یولا سکیونی ولی تا چھے زکاة کی ورکڑی دائی پا تیز جواب راکے کم لاس کی اے دیتا ہوئی دی بلکستا اوجدی دوارو کے اگورا کمی وقت قجور دا اگر تو یہ روئی قجوری خود دوارا تقریبا برابری دی خود دا قجور بلک دا سی خوغن دی معلومی گی دا دی غلام والا دلاز قجور پی دا لک دا سی خم معلومی گی دا سر بخانا دا بازار کی ریٹ خکے دا با تقریبا دا دین ریٹ لگا کم هاي هاي خدايا الله أكبر الله أكبر يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمدوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والمنكر والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وَأَيْزًا قَالَ اللَّهُ تَعَالَى وَتَبَارَكَ فِيهِ مَقَامٍ آخَرُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ سِرًّا وَعَلَانِيَةً فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ صدق اللہ العظیم ان اللہ وملائکته يصلون على النبی یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و سل علی اللہم صل و سلم علی النبی الامین اللہم صل و سلم علی النبی الامین واجب القدر زمادیر معزز و مشارانو
ملمنو او د دې علاقې او درو نورو علاقو نه راغلو ډیرو نیکانو د خسته ګمان خاوندانو الله جل جلاله دې ستاسو زمونږ د ټولو حاضری په خپل بارگاه کې قبول او منظور او فرمایي او هغه عمل باندې چې انسان ته د الله د دین د اوریدو او د الله جل جلاله د رضا د پاره په یو حلقه کې د شریکېدو په نسبت باندې اجر او ثواب ملاویږي الله دې موږ او تاسو ټولو ته هغه اجر او ثواب په خپل فضل و کرم سراره نصیب کی وای آمین. محترم عبادت په خون سره خون کوي چې د عبادت خون نه سړی ته په سکون نه ملاویږي او سکون کله ملاویږي چې کله د انسان رضا د نیت خالص د الله د رضا د پاره وي. دې کې نور رضاګانې شریکې نه وي. دې وجنه اکثر زمونږ د جمعې مونځ کله کله دوه نیمو ته ورسېږي دنه مو وړي نو زما به خیال دا شي چې بلې جمعې ته به کسان کم وي ځکه دې جمعه باندې مونږ د خلقو ټیم ډېر ضایع کړو بلې جمعې ته به د هغې نه جومات ډکي. نو ستا صاحب په ګمان کې هم دا ده چې مولوي صاحب څه داسې یو نظریې والا نه دی چې هغه د خپل تشهیر او د خپل ځان دپاره بلکې که بیان لنډیږي او که اوږدیږي مقصد به مې انشاء الله د الله رضا وي. یوه خبره چې هغې سره بیان اوږد چې زما دا مقصد وي چې بیا به بلې جمعې ته جوړي یا به نا جوړې یا به یې یا به نه یې سره روانې جمعې ته انشاء الله زمونږ زما یو ډېر او غیرتناک مور مؤمنه په ما ډېره ګرانه یقینا درته وایم نو د هغې د بچو ارزو تمنا چې هغوی د هغه کربوغي شریفي نه دلته اکثر جمعې ته راځي نو انشاءالله راروانې جمعې ته زه هلته که د الله رضا وي انشاءالله هلته ځم نو بیا زما د جمعې مونځ کېدی شي هم هلته راشي. دا اوس یو مینه ده چې د یو بل سره زمونږ استاسې الله جل جلاله جوړه کړې ده او په دې مینه باندې انشاءالله یو بل ته به د خیر د رسېدو کوشش کو انشاء الله. او ما نه به هغه امید تاسې نه ساتئ چې کم د غټو مشرانو نه خلق ساتي او زه تاسې نه هغه امید نه ساتم چې عام مشران د کشرانو نه ساتي. زما امید دا دی چې ما ته د اربونو په ځای د چاندې نه بهتره د یو مسلمان د زړه دعا ده ځکه الحمدلله پیسو باندې غولېږم نه دوکه کېږم نه ځکه خپل ځان الحمدلله د هر چا نه د مال په اعتبار مالداره ګڼم. مې خبره ختمه شو دا خو سړی اله چې بل ته وایي چېره زه د دې ضرورت لرم او د دې ضرورت لرم زما دومره غیرتي رب دی چې ما د څه ضرورت لرلې هغې ما ته پوره کړې او داسې راته پوره کړې چې ما قسم دی که هغومره شکریا ادا کړي. نو زمونږ استاسې دا رشته روحاني رشته ده. اولا زمونږ انشاءالله مونځ به نن دو بجې وي د تقریبا درې بجې انشاءالله چېرته روان یم په سفر باندې انشاءالله. نو درخواست مې دا دی چې زمونږ بعضې اکثر ملګري یا خواهو شا ناست وي یا کورونو کې ناست وي چې زه مولوي صاحب مونځ اسې دوه نیمو ته رسېږي نو که څوک د مانځه په د جمعې په نیت باندې هغوی رستو کوي نو هغوی انشاءالله هغوی ته درخواست دی چې مونږ به انشاءالله دو بجې انشاءالله جمع وي انشاءالله العزیز ځکه زما چېرته شرعي سفر دی. محترمو ما یو آیات نه بلکې دو آیات تلاوت کړل د درېمې سپارې آیتونه دې آیتونو مبارکو کې الله رب العزت موږ او تاسې مخاطب کړو کله چې الله جل جلاله قرآن شریف کې
یا ایها الذین بعد امنو لفظ او پدی سر اللہ پاک منگتا احکام بیانی نزمن اساتذی کرام بو فرمائل دا اغڑیر نازک نہ نازک الفاظ دی چ اللہ رب العزت خپل بندت وی اے زما مومن بندہ لکہ یو زکی ورتا اللہ فرمائی اے زما مومن بندہ اتق اللہ معنی وی ارے گا بیا چ کل اللہ ورتا فرمائی ددی پس دویم شد نیکانو سرا دلتا علماء یو نکتہ ذکر کی فرمائی واللہ اعلم اللہ پخپلو احکام بیان اولو سرا و آیتونو بیان اولو سرا خپوئی گی منگا نپوئی گو خود بازی علماء و رای دادا چکل اللہ ویل یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ اے زمان مومنانو بندگانو مانا و یری گئی وکونو شی تاسی داد امر سی غدا اللہ وی شی ملگری دچا مع الصادقین درشتونو خلقو دلتا علماء نکتدا بیانی وچی کل دا اللہ دا مومنانو سر دا معیت سکر راغے چیزا ما دا مومنانو نیکانو بندگانو ملگریشی دلتا اللہ ویل اتقو اللہ مانا ویرے گئی سمانا جدی لیلوی خلق دا مجلس او دا حلقی با عدب ساتھائی جدی علماء نیکانو انبیاء صلحاء دا مجلس خیل بساتھائی بیتے بھی بنکوئی جدی متعلق اللہ فرمائی دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حلقہ کی صحابہ ہوتا یا ایوہ الذین آمنو اے مومنانو کل چی تاسی تا اوے لے شی چی پراخ شی حلقہ کی لوی والے راولے حلقہ کو لو کی نو اللہ رب العزت فرمائی زماد حبیب دے تعلیمات و خیل اساتی کو لو شی حلقہ کو لو کی نو دو قسم خلق بناسو یو اگا خلق چاگا صدیقین دی اگا خلق چی کاملین دی اگا خلق چی مخلصین دی دا بناسو او ورسر بسنکی او بلا ڈالاو اگی تا منافقین ہوئی سورتا ہوئی حلقہ با یو شان ناستا ہو امر بار آگے چی کلو شی حلقہ کلو کی تعلیمی حلقہ دا چی نور مرگرو تمزے ملو شی صحابہ با کل تنگ تنگ شو سبا شو دا اوزگرو تعلیمی حلقہ دا صحابہ بس شو چی سڑے دو کسان کولاو نا سیراتنگ شنو درم تو بگیزے پا دنگی ڈالکی با منافقان ناس آگی با کولاو شو خفی بے دا سی کولاو کلی دا سی دا سی با کولاو کے ناس تل لاسو نا بے دا سی پراخ کرد دلتا بے یو لاس کی خودو بل بے دلتا کی خودو یو خفا بے دا سی کرد بلا بے دا سی کرد ارماتا ضرورت تے حضر دے اللہ حکم اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس ففسحوا یفسح اللہ لکم تاسی مجلس کو لو کئی پا تاسی با اللہ پر آختی راولی مومنان برا تنگ شو چکزان بے تنگ کو بل بے زی پزے کی ورکو نو اللہ اگوی تا جون پر آخکو چاچ ددی حکم خلاف ورزیو کڑا زان تا تنگ زی بی کو لو زی بے تنگولو پزان باندی دی خواب بے اخبو اگدکڑا دی خواب بے اگدکڑا نیت بیداو چی دا پیغمبر ملگری دا نزدین خبر زما دا وجنا وانوری نیت گورا نو اللہ جل جلالو چی کل دا یا ایوہ الذین آمنو سر خطاب راشی دیکی بے خودے پاک دیکھ پلو بندگانو توی چی دیر خیل ساتے زما دا خبر پا غور سر وورے اللہ سوی پا غور سر وورے دا سی مورا پختانوی پا دی غوگ میں وور دے و پا دی غوگ میں سکللا او وستا صحابو پا دی غوگ وور دے و دیزے تے اڑان دکڑا دلتے و بہترین کمپیوٹر لگی دلے بجلی تا ضرورت نہ لری بٹری تا ضرورت نہ لری دا کمپیوٹر دا اللہ جل جلالہ رضا تا ضرورت لری اگوی چی خبر وور دا یا ایوہ الذین آمنو اے دی ایمان خاوندانو صدیق اکبرم ناستے عمر فاروقم ناستے عثمانی زنورینم ناستے
صحابه کرام ناستی د مختلفو قبائلو سرا تعلق لرن کی صحابہ اللہ سوئی د نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم تغوگ دی یو بل توی متوجی شاک زمان ہیرشی تیرا ترایات کا زمان چہری گی تیرا یادوا الک خود پاک نو تس حکم بیانی خواہ تے امام الانبیاء پو زبان باندے زکا اللہ رب العزت فرمائی اے زما محبوبا دیت او آیا انفقو خرچ کی تاسی مالونا من طیباتی دپاکو مالونونا اس پہ قرآن باندھی صحابہ خپوئی گی کمن خپوئی گوز دیتا سوچ کوئی خواہ اللہ رب العزت سو فرمائی تاشو ٹولو باندھے لگیا دوم دا سبق اقصد میں دانا دے ازمان گرونا ہوئی تبلیغ والا رونا کلا کلا یہ خبر جو بار بار تکراری کی اگر پزر کسی نہیں سی زیو ہی نہیں سکن ازی چی خبر نہیں سی اگر دسو ہو جنا بار بار تکرار شی خود پاک منگل دا خبر بار بار تکراری خوب یو طریقی سرم مخاطب کی پا بری طریقی سرم مخاطب کی منگو تاسی پا قرآن شریف خب نپوئی گو سمر چا صحابہ پوئی دل نمنگو تاسی با معانی او تشریح دا صحابہ تزو انشاءاللہ صحابہ چکم تشریح او مانا کرے اگر با انشاءاللہ دیر صحیوی زمان دا تشریح او دا معنانا اگر محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اے صحابہ کرام حاضرین جدا مسئلہ چاہتا اور اسی حاضرین دا مسئلہ چاہتا اور اسی غائبینو تا جدہ غائبینو ٹکے راغے ان صحابہ دا مکہ مکرمینہ چکم دو کسان دا کور نراغے لیو دا نبی علیہ السلام روح تے اکتل من کم خوالار شو مدینی طیبی تلار شو یا رسول اللہ کمنگا یمن تلار شو کمنگا شام تلار شو کمنگا چین تلار شو کمونگا یمبوع تلار شو کمونگا ریاض تلار شو کمونگا امارات تلار شو صحابہ کرامو یدی خبرین اخذ دا اکو چے اے زما صحابو زما دا پیغام دے حاضرین چاہتا ارسائی نو دا غائبین نا دا رسول اللہ مبارک مقصد سدے صحابہ اور باندی فوراً ذہن کو لو شو چھے منگ تا پیغمبر پاک ہوئی چھے دا پیغام رسول گواری نو آگوی پیغام او رسولو نن منگ پیغام رسو بلکل تکڑے اوپا دیکی بیان نیٹ زمنگ کم زیتا او رسولو دنیا گڑ گڑتے او رسولو کو عملی مسئلہ راغلا نو ما در پکے صفر دروالے ٹک دا چھے بیان میں ٹولے دنیا اوری کو عملی کردار میں دا کتو ندے عملی کردار قسم دے چھے زمانگا مال پکی نوی دولت پکی نئی زمانگا قرآن اورو پروام امنشتا او صحابہ اتا اللہ وی چھے انفقو من طیبات انفقو خرش کی من طیبات دا پاکو سیزنونا صحابہ کرام اتا آیات راغے کمال خرش کو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبو مبارک و تو فرمائے لستاسی رور حضرت حابل او قابل چی دوال رونو دی یو پلار بچو چی دی آدم علیہ السلام زامنو قابل او حابل تا پلار اول چی تاسی مسئلہ اللہ حل کرا تم خصدق اوباسا غربان دی کی دا او دادم خصدق اوباسی غربان دی کی دی او پا غربانی چی دا چا صدق اللہ اسی زلا دا غص صدق اللہ قبولا کرو چی دا چای انسی زلا دا غص صدق اللہ قبولا نکڑا گوری اس حابل لارو او بہترین نا بہترین مال پا مال کی اولی دلو
اغه یوړو دغره د پاسه کې خود او قابل یو خابل خالدل چې داسې چل دی چې خو خدای ویل دي چې قرباني وکړه، دا خو نه دی ویلي چې را سرنګي. نو کور ته لاړو چې کوم نه بیکاره نسیزو زمونږ په شانتې هغې را واغوست، بیکاره نه بیکاره سیزي سکو هغې را واغوستو او لاړو. هغې یوړو غره د پاسه د قابل د حابل د قربانۍ سره کېښودو. الله جل جلاله اور را اولېږلو. مسله دا وه، دا خو زمونږ استاد د پاره لوی عزت دی، دا د ښکلي پیغمبر برکت دی چې زمونږ استاد صدقه خوړلی شي، د هغوی صدقه به سیزلی شوه. څه دې خیال دی چې دا ښکلی ګلالۍ څاروی د کور کې ساتلی او دا بې بوز یو د پټي کې ودرې اور ورباندې را شو اور یې اوسېزي، بس دا قبول شو. ته ښکلی څاروی کور کې حلال کا او قرباني غوښه خپله مخوره او بل ته م ورکړه. الله څومره لوی احسان وکړو، کرم د الله دی که نه دی رونو، احسان د الله دی که نه دی. اے رونو قابل لاړو، مالک خود اور راغې، د حابل اوچته کړه، د قابل پاتې شوه، فیصله دا وشوه چې خور د چا ورسېده، د حابل ورسېده. هغه بیبي چې حابل غوښتله هغه د حابل شوه، قابل چې غوښتله د هغه صدقه بیکاره ونو. الله پاک په خپل مقصود کامیاب دلته اوس ګوری دی آیات ته. خدای پاک جل جلاله نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته فرمایي، یا ایها الذین آمنوا اید ایمان خاوندانو انفقو، خرج کی تاسو من طیبات، پاک سیزونا مما کسما کسبتم، اغا چی تاسی گٹلی پلا سنو باندے، تجارت مال دے، د زکات مال ورکے سنگے ورکا، زکات مال ورکے نسنگے ورکا. خبر خوب کو خپکی گئی بنا او مال مر اوڑی، زما مقصدم دادے چی مال مر اوڑی. مونږ زکات کې د کپړو والا دکانداران کومه کپړه ورکو، خبر ابوس میدان ته راشي دي آیات ته ګوري. انفقو من طیبات ما کسبتم، کپڑے والا دکان دار چې کله زکات اوباسي کومه کپړه ورکي نور خپله پوهېږي. ما ته راغلي تقریبا س 153 یا داسې کم مزید د طالبانو د سر رومالونه ما ته راغلي. څومره؟ 153 یا 155 دومره وو. نو ما چې راواغست دومره خوشحاله وم، ول والله زنده باد چې دلته م رومالونه کولو کړه. نو په چا کې د چا سر زونډي شته، د چا نشته. څوک په نیمه کې یو رنگ دی، څوک په نیمه کې بل رنگ دی. په چا کې درې ګوتې کپڑه شلېدلې ده، منځ کې سورې ده، چا کې څلور ګوتې شلېدلې ده. څوک نیم په یو رنگ دی، څوک نیم په بل رنگ دی. راغستمې طالبانو ته مې اعلان وکړو په کال باندې، مالې طالبانو رومالونه راغلي. ما کې یو دا ډېر لوی غم دی، او دا ټول ملګري ما ته وایي چې مولوي صاحب دا ډېر غلط کار دی. سنئی ته اعلان ولیکه ول وګورا زمام دا خلد وارد جو خلک کانه دا خلرا باندې ماته کی سړې مونږ لاسم ملو شوې نه یو جنت الفردوس ته اورسو اعلان مک او به دې طالب ته ویل چې رومال او صادر دې راغله اغل شپې خوب چیرته ور چې خدای باګه سبب دا شی کلم ملاوی پاکال باندې مونږ سره طالبان مختلف ډیر زیت نسبا هلته مې چې کور سیزونه وکتل خدای پاکه دا به څه کو مې سوچ دا وکړم هلدا طالبان دی کاپر نه کړي والله کې د پلار هم بې خلا شي ای به چې رومالونه یې راوړل 153 یو رومال چې په 200 روپۍ عمر کې څومره پیسې شو بلا شی ته جوړېږي بس شی والو چا باندې خرڅ کړي رومال ځکه مونږ داسې هم کوو کله کله ښه مونږ مولیان د مدرسې مشران داسم کو دا صحیح کار نه دی. زمنګ مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه به فرمایل
چې یو سړی درته یو سیز راوړي په ماغې کې خرچ کا، چا پیسې درکړي وړو کې خرچ کا، وړو کې خرچ کا، وړه نه ورته وایي چې وړو زما برابر دي، اختیار پکې ما تعالی کا تنخواه کې ورکړه. نو ډېر سوچ پکې نو مال کې دې شي طالبانو ذهن راشي چې شی لاړو، څادر مو ډک راواغوستو سپینه بوجۍ و هغې کې مچولي و، دلته مو راوړه دی لاندې جومات کې مو کېښودل. طالبانو به دغه شی دی نو رومال دی هغه طالبانو کېدی شي ورته پته لګېدلي لاندې ناست و غازی لکه لاندې تاخانه کې تیارم وه مال بس رنګ پکې ځان له خوښوي چې د چا څه قسمت راووت هغه به رارسېدلی. نو اکثر طالبانو به چې داسې واغوست رنګ ته بیې وکتل وا بیې غوست غلی بیې ورسېد، چې کوم طالب هلته کولو واپس به راغی داسې بیې وکتل ما ته به ویلې غلي بیې بل ته وویل مولوي صاحب ته دا زما رومال خو شلېدلی دی، دا زما رومال څه دی؟ بل به راغی ویل چې د دې دا غاړه توره ده، دا بله غاړه یې شنه ده، بدل به یې راته نه کړي، زه هم داسې برابر نه وم. ما ویل داسې چل دی چې دا قرآن خو موږ ته نه دی راغلی، دا به قصې دي، بس قصې بیانو. قصې یوسف علیه الصلات والسلام پلار روان، زلیخا ادریده، یوسف علیه الصلات والسلام سره د زړه محبت پیدا شو. یوسف علیه السلام نبی ابن نبی ابن نبی دی، هغه ځان ساتلو. زلیخا زړه کې غلطه اراده وه، قصه مو بیان کا تاسې واورېده او مونږه داسې لړو تاسې داسې لړو. سلیمان علیه السلام پلار را روانو او میګي لاندې لګې او پسړو باندې د سړو نه خواره شو. سلیمان علیه السلام چې کله تخ راځي د میګو امیر امر کوي تاسې دا میګیان ټول جمع شي، د سلیمان علیه السلام تخ تیریږي. قصه مو بیان کا خبره لاړه، هدهد مرغه لاړو، بلقیس حالات یې راوړو. سلیمان علیه السلام یې خبر کو، قصه لاړه. قرآن د قصو کتاب نه و، قرآن عملی زندگی وا. گوری ورته یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والاو انفقوا، خرج کی تاسو د پاکو سیزونو نا اغا چی تاسی گٹلی دی پلاس باندے، ومما اخرجنا لکم من الارض، ورکی د مالنا اغا عشر او زکات چې تاسو کرلی او پسمک کی او مشندل. الله وی ما درته امانت او ساتل، یو بورې غنم دی راوړل پټی نه، اوس لس بورې غنم وړې. ومما اخرجنا لکم من الارض، اے زمیدار ماما، اے د قجرو بهترین باغبانا، اے زمیدار ماما، تا تعالی وی ولا تیمم الخبیث، اے زمیدارا گورے کنن دی قص خراب کو، نن تا د غنم بورے اوڑلے، کور کی بورے بورے د پاس دی کی خودل، ما سر دی دو کو کڑا دری میشت بادی د جوارو نمبر را روان دے، سنمبر را روان دے، بیا به امید ساتي د پټي ماته دو جریب ماتل شل منه غنم کړیو، جوار براته پینځل لس منه په ځای باندې دیرش منه کوي، تخم مزیدار دی، اوبی پټیم خوړلې دا، پسمانۍ شوې دا، ما پی خواري کړې دا، الله به ستا دا غنم نه باد جوار مقام ته ورسئ، زی ته به ورسئ، یو یو وږې به دو نیم فوټه وږې. چې کله وخت د ریبلو راغی په دې جوارو به الله داسې یو چنجی اړم کی چې پخېدو نه درې څلور ورځې وړاندې بستا وږې دانه ونه نیسي. ولې غنمو کې دې څه وکړه؟ غنمو کې دې هغه عشر ورکو چې کوم قابل وړې وزان سره. غنمو کې مونږ غریب سړی په دې انتظاري چې ماله به د زمیندار ماما نه د غنمو عشر ملاویږي، زمیدار ماما نه به ما ته عشر راځي. کله چې غریب سړی بورۍ کور کې کولو کی هغه د تریشل د خولې هغه دانی وي چې نیم بوس نیم هغه اډوکې د غنمو پاتې وي چې هغه ځای اکثر تریشل هم نه وي، څه پکې داسې ګند پروت وي
نو نیم پکې گندی دریمه برخه پکې هغه غنمی دو برخه پکې خوري موتاوی او عشر مورکو د دې آیات خلاف ورزی راغله کنه جواب راکئ ولا تیمم الخبیسا خدای وی قصد بیکار مال د ورکول مکوا ولا تیمم الخبیس د خبیس مال نه اغه مال چې ستانه دی خو خپل ته مو ورکوا دیزه کې الله رب العزت فرمای ولستم باخذی ولا تیمم الخبیث منه تنفقون مقص کو د اغه خبیس مال نه چې ته خرج کی ولستم باخذی الا ان تغمدوا فيه ایتی ناخلی مگر چې کلی اخلی منو سترګې ور باندې پټې بے لکه د بارګینه د نیټې گاړې د بارګین د څه گاړې اوس ګورې دې خبرې گاړې مې خرڅ کو په بارګین کې پنیټه باندې اے گاړې مې خرڅ کو بارګین کې پنیټه باندې پدی اجی سے باندھ دے دے بچے پا اسپتال کی خدا نہ خستہ پرو تو بیمارو ما تراغے مولی سے مالا گاڑے را کزی پا نغدو خرسوں ما ویل دے را خدر آزار ہو را ویل مولی سے تا تراغ لم گیرہ دی مزیدار دا ما تا دے پیغمبر وارث خارے کا وارث نہیں نو امی سرے ہم نہیں یا با دی تبلیغ کی وقت لگو لے یا با دی اجو عمر کری قسم پا خدے منگا نن تبلیغ علم حج او عمره د دوکی د حصول د مال لپاره کو بس خدای قسم دې چې عمره دې د پاره کو چې ما باندې بدې ګوانډي څنګه اعتماد راشي چې لاو سه روزاو سلور مېشت دې د پاره لګاو چې دې د ملا د تیر بسنګ ماتوم بیزه به بدې په ما دوک کیږي څنګه زدا د علم سره خپل پټکې وام او دا غټي تصویر سره دې چې بدی بددی د مسلمان دا تیر دم لا څنګه ماتو او دې قسم دې زما یو ملګری دی زه وزل لارم اسی ورغلم ما ولې را درځم مل بیان تر اغله مو استاد ملاقات تر اعظم وې دې راخه راځه په دې څنګه ور دا غټ مال دا د پارم مال دا پارم دې دې می خو دې واو چورلم نو دې دوران کې هغه زما ملګری ارور زما چما موبایل کو موبایل لاوی سدا پارم نرا اوت ولته پردی مردی را چولی ولد دسکه مولی سے ملزم دل تک نه مز ملزګه ودا مال لو شو د مزدوران لگے دی بس سر ولرم داسه غټه تلو ودا سه لو یو پتیله په پرتاو مډار کورلم دی پتیلی ته می اولی دل مال دی پتیله کی هوبه هوبه نه یې سپته لگی ما مله بل شان نه هغه مینه پویول به مرته رسول مال ګور یا ساته دی پرانوم ناس چې د مال بینه باندې خوګ لګي او مال یو شي تناسو مچ تم بیان ترازی ساسر در کې کړه کنا دې زنه غره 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 گاډي کې راسور شو راځي ال د زنګلی تا ما ول نه راش عبد المتین موقد او ګوره د یار دی صحال له یار دی په کومه تل کې ځان تلی قسم بالله قران کریم را سره دې ارا باندې کوم نو زکه ناسم نو یو ساروی به زویل شول یو اوخه او یو سر بل مزدور دو باټو داسي نو باټه ال تب میخ ته چولل نو ما خپل وکتو داسي کنګال کو داسي په ته توی کړي لاړو هغه غواته کې ناسو نو غواته پړي تخپی ورواچل د خپې پړي یک باندې کله کې کړل ویلو شلو ویلو شلو غرب اپې راوړو پدی پتل کې واړولې نو هغه نمبر والا تل او ما غل قتل بے غبل او خیراغ کڑپ اغه ور واړول غل امدا سے قتل چې دی خوانه او بشتانه بمبشتا زی ال د مال د کینی او پی راوړي دې کې اړای ار یو مرګره زی او پتیله دمر ډکه شو غالبا والله اعلم چې 107 کیلو شي یا 93 کیلو شي او پتیله مکمل ډکه شو نو گاڑی والا راغې سغر اور سیدلوس گاډه ډاکسن او دې هغه منګي وسره پراته دي آیات ساتھ گو رہے دی پورا تو بہم اچھی قرآن نہ پہ تبلیغ بانے بچ کی گئی خواریہ نے مکہوئی زان مکڑا ہوئی خودی اتاو گو رہے ما تبلیغ کی زائی ما اجونہ کوئی ما عمرے کوئی کہ دگا حج و عمرے ہو دگا تبلیغ ہو دگا علم میدہ منگا چی بیان ہو نظمہ خوا لس گزا سلام شو لس گزا صحابہ دو گونہ دوستر گئے یو عجب آوائی
لس جب نبی قرآن مو تا ترا ارسولو او نن زمو استانا قرآن روان دے مت کڑے کڑے دا سڑے را دے او منگی دے دے نڈکی او دا سے او خٹو بلا شیو پاگی کی باندہ شیو ورڑی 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 ارے او منگی دے کی گی تلہ خود تلے لے شوی دا شی لارو چی لارو نو بیاغا مرگری خدا سے او بہترین شیز دو بو نڈکو دی پتیلے کی ورواڑا ہو شی کنگال کو مالدائی اول دڑی دنگ آگی منگو کی ورواڑا ہو دا مالستا پوی سمرو ہوئی دا غویج لکھا میں وہ تلے شو مالدانو رے دا چھے پکی طول مول رس تو سیوا شو ویلنا دا دوی خپل کر دے ما ورطا ویلی چھے کار دے گوریا خو خپل دے زما دے پوی وہ دا غا ریٹ تے بے ما تول دے کنگالی سرا بیل ریٹ تے پارم والا بھی او دا غیر کنگالی والا بیل ریٹ بھی دا دا غا مرگری دا خلی خبر دا ارونو پوی ایمانی ہوا ہے دا غا سڑے دیار لس تقریبا عمری کری دری سلور حجو نکری نماز مال خیر دا خو کدا یو مال ولشی اسی ماو دو مال دا سو کنگالی کے ورواری ما تول نموری سا دا دی غوام پی دی دا دی میخی پی دی دا می ور تولی چی دا میخی و دا غوام پی با پی یوری در کم گوری زکا دا طول زنشم کولی او باقی نور کنگالی پا کچی زر در اغلا ما تی قیمت کی مرا بخا نماو تول مال دا شد دی کسی چل دی ما تول دا زوی با مخپل قبر کی سملی و دا بخپل کی سملی سلیوانی خو نئی ما دا بخپل قبر تزی او زب بخپل قبر تزم واللہ باللہ چی زب کم زب بیان کو مغم معبوزی بیان تا گاڑی کی راس رئی زب سل روپی چاندہ چو مغم زر روپی چاندہ چو ما تاوی مولی سب دا دین خودی دا پارا نا دے را گرے چی سر بیان با اورو نا وی دامو در سر وعدہ دا انشاءاللہ چی قیمت کی بستا دا اوری دو پا وجبان دی منگا کو تاہی نکو انشاءاللہ بس ما دا مقصد دے دی آیات تا گوری اس منگتا اللہ رنبے پا مال کے دا گڑولینا منع فرمائی لیتا چی مال بنا گڑ وڑوئی روخ سر ناروغ ما تو چا خبر کولا ما تو المولی سے منگا دا قولی کاروبار کو مال خسنگا دا قولی کاروبار کوئی ما تو مولی سے قولی کاروبار کو دا افغانستان قولا خدا و کدب کوٹے خدا صدا سے خبر کنو بزن کوئی دلب دا بے منگ گڑو سر اخپلو نسنگا چل لی ماول دا چل دے کہ قولا دا و کہ ایرہ دا و کہ خور دا او چی ریٹ جدا دے دی سر مگڑ وڑا زمان کردار دا دے غرون و خزانی را اویستلی منگ پی جہنم تزان برابر صحیح شو منگ پی زان چی دا برابر جہنم خزانی اللہ دا غرون منگ ترا برسی رکھڑی دا درے والا قولا لگا خدا دا نسبت دا بلی علاقی دا قولینا ما چا سر خبر کردی زا عبد المتین قولا خرسوم رازا ریر مولی سے منتان قولا اخلم زر آزم دا دریخ کلی قولی سرا بدرنگ قولی وزیکوم زما خب پاک مال سشو گندش اللہ پاک منع فرمائی لی دا منع فرمائی لی قولا مدا سی ریرے والا زما ٹماٹر ہوتا وہ لار دے خپکی گو بنا مخپکی گی تاز تاز دے اس لار دے پارا دے منگ مخامخ گاگتا یو شیزی خود لے دے دے دیری شاہ تا بل دے رے پروت دے ادھے کتو ندے زمان ہوندی مولا سے امیر سے داورت دا سے شرمخان ناس دی پیمانی ہوئے ما پا کور کے زمان دیڑی وا تول اورس کے ما 800 روپی دیڑی کڑے وا دے سلو پو ٹماٹر میں تانا روڑل رنبے دے دے سلو پو ٹماٹر پا 130 سراکل دا دے سر دا زیتے ہو بیا دے دے 130 ٹماٹروں کے مالا درے ٹماٹر بدرنگ راک دا دے سر بل زیتے ہو نو گناہ روانا دا پوڑے پا پوڑے باندے دا ٹماٹر والا ہو دا ٹماٹر وس کی گی قولے والا قولے وس کی گی دلائی تاجر دلائی تاجر وس کی گی زما استانند مالنا اللہ برکت واغستو ما پرون طالبان رونو تا پسی بخاری شریف کی رنبی درس کی دائیو خبر اکڑا اے رونو امام بخاری رحمہ اللہ دو وقت زمانے دیر لوی انسان دے حرم شریف تا مور ور سردہ رور ور سردے
عمر کی حج وکو حج نہ بعد مور ورتوی اے بچیا اے بچیا مونگ سر لاڑ شا ورتوی موری زمانہ مور مبارکی تنیز دیشو مور توی دا کور دا چا دے تول شوق سر ہوئی مور نہ تپوس کے اے موری توز چپ کے ناستے دا کور دا چا دے مور ور توی اے بچڑی آدا خود اللہ کور دے ور توی اے موری تگواو سا رب العالمین کور دیم گوا کله چې زما پلار وفات کی دلو تا ته ویلو چې ما په دې زوی باندې حرام مال خوړلې نه دی شک شبهی والا مال می خوړلې نه دی اے زما گرانی مورې زما دی پر رب د کائناتو قسم وی اے گرانی مورې چې تا نه جدا شوې ما یاد سات حرام مال خو پرهیدا ما درې ورځې په نار روژ نیولې دا خو د قاضي او د حکمران میلمه شوی نه یم نه مې د قاضي د کور روټۍ خوړلې دا نه مې د حکمران وقت سر روټۍ خوړلې دا مور ورته وی اے بچوړیا ولې د قاضي روټۍ دې نه خوړله هاي هاي بے برات مولیان غسشی چھ او مولانا سب اوتی بوتی موایا مولانا سب زما د تراو غم کو چھ زما تراوی لستی یا زما تراوی شلی ز پشلو باندے خوشحال ایما پشلو باندے سیم ما باندے شل کما و ما راشد معاشری حال تا اگورا دا کم عمل چستان روان دے پیغمبر دے دی عمل متعلق سویل صحیح ویلی دے دا تشکم کردار کے دا کردار زما پیغمبر وی علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین پتاسو زما سنت او زما دو خلفاء زما لار او زما دو خلفاء لار ما دا اغی لاری نمو بی لاری کوا اغی لاری تمام بوزا چی اللہ نبی توی اے زما محبوب امت تاوی ولا تتبعو خطوات الشیطان شیطان دا قدمونو پسی مزی دا اغی پیروی مکوی داستا سی دشمن دے اخکارا زما معاملات پا کم زیروان دی دا تچنن پا امام بخاری اعتراض کے مولانا سے زمان محترم رو را خودے تا اگو را امام بخاری مور تا قسم ور کئی موری گواو سا اے موری زمان دی پا رب دا کائناتو قسم وی وی بچی اولی ما دا قاضی روٹی خوللی ندا ولی بچیا وی ما دا قاضی پا کور کدری ورزی تیری کڑی دی ما پا عام عبود بار چینی باندے رو جا ما تکڑی امانی ولی دا ولی زوی دا قاضی روٹے وی پتا لگی نمورے اسی نا دا زید حقی بکر تور کڑے وی او دا بکر حقی زید تور کڑے وی اے گرانی مورے ما دا شک او شبہی مال خوڑلے ندے ما دا شک او شبہی مال موری گورے گواو سا پلار تا تخویلیو زما چی زما پا بچو بانی ما حراما غزان ندر خوللی موری تک واو سا گورے ما زان دمرا ساتلی او بچی دا باچائی وقت والی نئی مل مشوی زمان ور پسی داستر کی اوتلی دا چی خدای کل بھئی اللہ چی وزیر سب موبیلو کی وزیر اللہ سب موبیلو کی دابم لاکم اورز تاسی با زما اتن اگو رئی زمان اتن با اگو رئی یاد ساتی منگا دل کمزوری نو بے پا آغی خلقو اعتراض ندے پکا نو ما اول چی اللہ فرمائی انفقو من طیباتی خرچ کئی دے سنا وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِنْهُ تُنفِقُونَ دا غلط مال نا خرچ مور کوئی عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ تا
یو چا د مدینه منوره قجوري ورکړې سي ورکړې ګوري وسر تجوري ورکړې تجوري ورکړې د باغ نه عبد الله بن سلام خپل اسونه بار کړل او سه بروان دي اے باغ والا آیات کریمه اوریدو دا آیات ثابت قران او رو ثابت قران او قسم دې کې د نکومره تبدیلی راغله نکومره باغ مالک آیات اوریدو عبد الله بن مسعود تلاوت کولو ترجمه ای کولا یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات اے مومنانو خرچ کوی د پاک مال نا ما کسبتم و مما اخرجنا لکم من الارض دا چې کوم باغونو باندې زمکو نه تاسو لا میوی راوتلی دی غنم راوتلی دی جوار راوتلی دی قجوری راوتلی انگور راوتلی مختلف انداز سرا میوی ترکارے نے دین پاک مال عشر کی ور کوئی خراب خراب عبداللہ بن مسعود میں ترجمہ کولا آغت باغ مالک روان شو عزیزانو باغ دل تا زنگلی نیر باندی جوڑ دے او سڑے سکیم چوک تا رسید لے دی زین منڈی منڈے منڈی منڈی سکیم چوک تا ورسید ورتوی لگ انتظارو کا مال والا اے قبول شوید زکا دمال نازم مال کم کم اس باندی بار دے ورتوی پلان کے استے پلان کے استے پلان کے استے سا عشر پدی اس پدی اس پدی اس دا سنے لگو دروا خجوالے اور اگر تو دروالے قجوری اوی دروالے چوی دروالے غلام توی تراوالا قجوری روالا قجوری آگا غلام لاسکی نہیں ہوئی دی دادی بار نے غنم دادی اس نے قجوری را اوی استلے بلکہ ستاواز کی دی خوراشا تخ او بدمال پی جانی ہوئی او سا قجوری کی ماہر ایم اے داور تنوی دی غلام توی دا قجوری را کمات دائی پا یو لاسکی ہوئی نہیں ہوئی دا چھے زکاة کی ورکڑی دائی پا تیز جواب راکے کم لاس کی اے دیتا ہوئی دی بلکستا او جنی دوارو کے اگورا کمی او خط قجور دا اگر تاوی یہ روئی قجوری خود دوارا تقریبا برابری دی خود دا قجور بلک دا سی خوغن دی معلومی گی دا دی غلام والا دلاس قجور پی دا لک دا سی خم معلومی گی دا سر بخانا دا بازار کی ریٹ خکے دا با تقریبا دا دین ریٹ لگا کم ہائی ہائی خدای جمعتون اڈکشو جمعتون اڈکشو جمعتون اڈکشو مدرسے اڈکشو زمان دا مدرسے نا زر کسان فارغ شو دو زر کسان فارغ شو لز زر کسان فارغ شو تبلیغ والاونا الحمدللہ دمر تشکیل دا جمعتون سکال شو الحمدللہ تقریبا سیر بیشمیر جمعتون لال بیشمیر جمعتون لار دیش بیشمیر جماعتونو کی تاجر ہو کنو او جی دا خواس و خلق بیل جماعتونو او دا عوام و بیلو منگ مولیانو کم گورے خواس مولیان بیل دا عوام مولیانا جی منگ سرم چکم فارغ شدی کس خاص علماء اگر دیر پر وفاق کی اول نمبر راغلیو قسم بخدے دا اول نمبر چرازی دی ٹکی نا خبر ندی ٹکی نا خبر ندی وفاق والاو کچھ اول نمبر رازی خط تعلیمی کڑے خطی اولی کلو پرچی تخل گوری گیلہ راش پہ ہدایہ سوکم نے پوئی اب اللہ وزیو مسئلہ راغلے دا واللہ چھ ما دیر مولینو تا موبیل نکڑی اگا خخ مولینو قسم دے کچام جواب را کر اے دننا شل کالا اولان دیو فازل مولاو او ٹکے کتاب نو کتلے کاروباری کولو دا مسئلہ بوری دا ماتر مولی سے دا خود شامی مسئلہ دا سمع سالہ دا بلتا خود شامی مسئلہ دا مولی سب تاسیس دورا کسان لہم بیلو لکوئی مالی شامی خو مالی دلی ندا غم خم دا دے گا مال دا خود شامی مسئلہ دا چپ دے کے دگا جرم سزا بدا کس دمرا ورکی نماویل خان تا شل کالمخ کے فارغ شو کتاب بیم ندلی دلی بے مولام نئی مدرسم نئی او ما دا مدرسین نتا پوسن اوکڑا اللہ دی خیر پیخ کی انکا حمید مجید دقا حال دے بس فارغان دیر ورکو
خو کده مسلې تپوس درانه وکو نو دوه کار بکاو یو بغلې موبایل ته اشی ورکو کوډ دے کسه شه دے اغه تا ورکو نن سبا خو اسانه معاملہ ده ار سړی کول شي ټی به راشي جی او اسا مسله ده سیدا قسم دے کده کتاب عبارت ما ته معلوم ده نو اوري عبد الله بن سلام ته وی دی غلام ته دی وایا زما دغه اس یو دوا دردار واپس خاجی تاسو به کم زله زئی منګ بجی سو کانو تزو تاسو سي زدا غل انتظار پکوي معافی را تکوي دا درې واړه اسونه را وس چرا وستل بارونه تنه ال تخک تکل د دې قجرونه قجوري بار کړ درې بارې واپس را وستل سلورم بارې مور سره یو زه کو پیسلور بار لاړل چلال عبد الله بن سلام مثال په تور باندې بلا تشبیه او قانون رسیدل دی پمند منډ ورغلل ورته و اے عبد الله بن سلام اد الله درزاد پارا دا دریستا حق دا والو دا الله پاک په ما باندې دا بل احسان دې امدا قبول کا ورته و اے د خدای بندا ولی دی مال دومره شکر واچو ورته وی ما د قران آیات تلاوت و اوریدو دا قران د بل چا د پارا راغله نه دی قرآن کریم زمونږ د پارا راغله مونږ ته الله وی انفقو من طیبات ما کسبتم خرج کی تاسی پاک د پاکو نا و مما اخرجنا لكم من الارض اگر چې مکه راو باسی پاک تی نه ورکی زما دستانه پات مال یو رنگو درکړے بل رنگو زب پورز د قیامت باندې رب العالمین ته مختور ولاړې ما کل چې کال اگر ته مراغه عبد الله بن سلام ملګری ته ویل شپلان کی صحابی تا اغي باخت اور شاہ عبد الله بن سلام وی تا سر زمنگ اتلس بارد اسنو پرات دی اغه سره چراغه ته باغ مالک ته وی اور ته وی پلار دی سوشوی اغه وفات وی پلار دل وصیت کړه کنا وی او وصیت راته کړه وی سو وصیت ته وی ماته ویل کد عبد الله بن سلام د کلی نه خلق رال او استاد باغ زکات وړلو اے بچی سکل ورته اتلس بار ورکا اے دخده بند اتلس بار ولی راکه ورته وی کلا چی تاسه لاړے زاغ وخت کی برابر ما ما هغه حال مولی دلو زمن هغه قجرو چاغي درې بار کول او خدای می دی قسم وی اغین اعلی قجر مونتا ولس بار قجری راکړلې بس مقصد دا قدرونو پاک مال به ورکو اوس غنم ستاسی الله اوچت کړل خاص کر تعالی خلق تویم پتا سی بانی د مدرسې زکات عشر د مدرسې دی وجه صد ګور پیغمبر علیہ السلام په مدینه منوره تراولل د سو جنا چې مدینه منوره کې سو التا فقیرانو چې کوم علاقه کې بخفل فقیرانو زدا چې ما ته کم راغلی مال اوس دی که غون راغلی د کربوغي شریفین راغلی دانم د جمعې پورز باندې د باړې نه راغلی دړې نه راغلی نن جمعه باندې ما ته مرګر رابې تکړی ثواب نه راغله ابو چې موري سب ما ته چې غانه مروړه نه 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 تب ثواب کې ثواب والا تور کې درې والا بای کده درې والا مدرسه غریب ای اغیر به ور کوي دره کې بل گوانډي غریب دی اغلب ور کوي ماشو والا به ماشو کې ور کوي زنګلی والا او پتا سے باندې دی مدرسې حق دی روړی مونږ سره یو غیرتی مسلمان کلونه کلونه الحمدللہ دا بوج واغستو او زما قسم دی زه چې کله هغه حال ګورم مال د حضرت ابو قتاده رضی اللہ عنہ حال رایا چی امتحان کے گیر دے او ہار لا بیل لینے دے اگر اسم تیار دے لیکن نا منگو تاسب اغسر دا بار اس اچتو اللہ دی زمان پا دی بار کم اغلا اجر عظیم اور نصیب کی نو زمیدارانو زتلیم سوات تا تیرا مدا ما غنم کتری ٹول داسی پراتو او بو کی ڈوب پراتو گلی والی غنمان لان دی دی دکی برا پی گرزی دل زنگلی والاو بہترین غنم مشوی دی ما شمارلی دی یو پٹی وگی پی یو کس بانی ما او شمارلو مال دی وگی دانے لگی او شمارا چی دا سو دی دی یو پٹی وگی مو شمارل اغا چیسی دانے غنم پکی ہوئی وگی کی دی بل پٹی دانیم وگی ام دا سی اوز باخلو مال داو گورا اغا کی چپن دانے وی چیسی او چپن دانے سو اچھا ولی وی دا بل اور زاکار ما کرے خوا
ابل ورځ د تلر ورځ نه دا ما کول دي د پال سبب بیان کې دا خبره کوم ایچ ایس سی والا دانو والا چپن والا دانو بوجی دی یوړي دغه خدای پاک ال تبیا طالب بدل کی برکت اچولې شي مخکی بغنم د پټینا عشر بیلې دو اس کور تلاړ شي زما درخواست دادې چړم به پتا سو ټول زمیدارانو باندې د دې مدرسې دا حق دی چې خو شاګلې یوړه او ساسی غنم الله محفوظ او ساتل نو ټول مرګرو ته زما اولن دا درخواست دی چې غنم چا موړي هغه دې روړي عشر ما درته ثابت کال دعا کړې ده او ګوره ستري راغلي نه دي بیا به او ماغه ما میلې شي ګوره بیا به در نو ماغه پښونړې جوړيږي ګوره دا بل جوار را روان دي بیا به هم خدایا هم دغه پټیو هم دغه غنم او چې چپن دانې او چې سي دانې دي ور کړې خو ګوره ستا طالب له یو نه درا کړې د کم قران په وجه باندې چې تاته ګلې لري کړې ده الله هغه سړی ستا سره پروا نه ساتي هغه زمیدار ماما وي دا مې خپل د تخم کمال دی نو به خپل کمال را سرګند کا نو غره به بدانه وای چې مولوی صاحب شیخ ولاړو تباہ و برباد شو والله سرم تباہ ورس نو غره ستلی راغلی ندی بیا به ارمان کوي او بیا به درن لاس مروړې سب ناراضي نو اولن د زنګلی د مدرسې حق ځکه زمنګا کتا سبا د مدرسو والا راضي چې موږ له عشر وی لنګر شتا ابا وینا په خچ لنګر نشتا دا د پخول والا سیس دی زمونږ دا پټه د دې مدرسې والا دا یتیمان دي د چاچا بل او رستر دنیا نه لاړو الله دی سره زمونږ د مشرانو قبر باغچه د جنت وګرځي دا چې پروتم دا هم دی وجادات کې پروتم په خدای قسم دی دا کور دا زمکه ماته ناستی مال را کړی فی سبیل الله را کړی دا ناستی چې مولوی صاحب کور پکې جوړه دا د مخامخ ناستی کور پکې جوړه دغلته مخامخ بل ناسته بل رومینشتا کور پکې جوړه استاد یک باغ پکې جوړه استاد یک مدرسه پکې جوړه استاد زما اعلان دا دی ربا دا قوم دی خو ماته د زړه غوخه را کړی یا الله بچی دی را کړی مور په خېټه کې درزه قر کولو پناه دی ور کولا د دې کور نه بل زم پناه ور کولې دا کور د چا دی دا د مدرسې کور دی الحمد دې قوم سره وعده کوم قومه که زمانه با زما بچي اهل د اوسې دو پرې دې کنو ډانګ بکې دې وی شړې خپل کار وکړي چې ډېر خیر ګر ګرځي دی بم ګرځي په ځای تما عقیده د خدای په ذات تا والله کنه په مکان دا نه په پټی دا نه په یو کس تا زو هم کدا کس نه د دین او ماته اعلی کسب الله پیدا کی ان شاء الله نو تاسو لمه درخواست دادې چې دغه پټی بیګای ماته موبایل او کاغه بچنګي وي وي استاد جی مال چې وي هغه پټه خو استاد سره بل غواړي ک طالبان چې ویری بنو خبر ما التم جړلی کور کې چې نه د خور نه خبر شوم نه دا ابو نه خبر شوم سره د تکلیفونو زما پټه د طالب او بکو لوته برابر کو وي اوس که ستا سے طالبان دی بل شي ډیر خره کني سبب به زم مزدوران اچوم ار سپوخ پخلی را کړو زویم تا خو طالبان ما طالبان مله طالبان دا غنم ز کور ته نه وړم دا ستا سے غنم دي مد اوس را وړي کور ته زمونږ خو به را وباس دلته به کیدو ان شاء الله پرز به وړکو کله کله تقریبا س پنځل لښ پاړس منه غنم وکړي ان شاء الله مخ تلل نه دي او کرل چا راغت شا کړل نو خدای به ورته نه ورکي ولی به نه ورکي دا الله وعده دا دا چې یو دې راکړل رس به در کوم زما یقین دا دی چې خدای به بدلی د سمکې ورکي الله به غنم ورکي الله به فصل ورکي خو لګ یو لاس نه پړق نه خيږي چې لس منه دوی ورکړل نو اے قوم چې یو یو کور مونږ ته یو یو من غنم راکی ان شاء الله زمونږه مدرسه را روان کال کې چاته دې نږدې زمیدارانو تاسو هم غواړي لری نه که تاسو مال عشر پورا راکو زمو مدرسې ان شاء الله وړو ته نه محتاج کی نو به تاسو مړم به حق دی که به تاسو نه پورا نه شو نو به بلې جمعې ته مونږ اعلان کوو بیا به مونږ ان شاء الله غنم اخلو ځکه زما اغرور چې کوم ما سره دا سو کال دا پن وړي نور می لوریږي نه باغ بوج ډیر زیات دی زوم چې دا بوج ور سره مونږ وادو ان شاء الله دا غینه جواب نه دی ملو اعتکاف کې می خوب لیدلو ما ول څنګه چلې ول زه تیار یم ورته الحمدلله مونږ ته چې لاس را کړی هغه به د عمر بن الخطاب رضی الله عنه د لاس په لاس په شانت وی ان شاء الله مونږ منافقت نه کوو مونږ سره به څوک منافقت ولیکي دعا وکړه چې رب العالمین مو دا مدرسه په حلال مال باندې الله حلال غذا باندې
په حلال چاند باندې په حلال کلی تعاون باندې زه ته ورسی رب العالمین زمون مدرسه او ټول دینی مدارس الله د غیبونو امداد وکا نا سمره مرګرو چې چا سکړي الله خدای دا خپل بارگاه کې د دې بدلی ور نصیب کی زمون دا ورور دا د مدرسې او خادمو مدرسې سره تعاون کړو د ارچا د تعاون یو حد وی لوی نه لوی تعاون د دې داو چې یو وخت ما سره باطل پرس خلق میدان تراو دانګل او هغه باطل پرس خلق او د ټوپک او د زور نه کار اغستلو دا چې نن په خوره کې په دې ورځ وفات شوه دا ملک امان الله رحمت الله علیه دا هغه سره چې د خپل ورونو او ګ باندې ټوپک کې خود او ما سره لاړل او زما د هغه خلقو مقابله وکړه هغوی نه لاره خطا کړه زه وایم نن دې د هغه تعاون په برکت چې دا جامعه جوړه ده دا د هغه برکت په هغه وخت کې که زه دې باطل پرستو ته پرېښودلی وی نو د هوا په شان به الوزولی وی زه به ختم کړی وی ځکه ما سره شاته نه اوسوک نو دا مشرانو زمونږه الله دې ستاسو او زمونږ د مشرانو سره قبرونه باغچه د جنت وګرځئ محبوب فرمایي د حاضر دعا د غائب د پاره که قبلیږي که نه قبلیږي خو د حاضر د پاره قبلیږي رونو نو راځئ چې غایبینو ته دعا وکړو زموږ چې څومره مشران وفات شوي ستاسې او زمونږه الله د ټولو قبرونه باغچې د جنت وګرځئ الله مونږ د حرامو نه وساتئ د حلالو دروازې راته کولو کې کریم مهربان رب الله کمزوري وو خطاکار یو الله د خپلو ګناهونو معافي درنه غواړو الله مونږ معاف کړي الله د حاضرین معاف کړي خدای زمونږ خیسته مال زکات قبول کړي د حرامو نه مو وساتي الله دې مدرسې ته د حلالو غذا راوړي الله د حلال د غذا انتظام ورته وکړي الله د دې طلباو د دې ټولو امدادو فرمایي اخر وخت دوی او زمونږ دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد